د هیواد روغتیایي سکتور هغه برخه ده چې له کلونو راهیسې په کې ستونزې لیدل کېدې، خو په دې وروستیو کې یو لړ تحولات هغه موارد دي چې غوره او اغېزناک یادیږي. ګڼو بهرنیو موسسو په ځانګړې توګه د روغتیا نړیوال سازمان د افغانستان له روغتیایي سکتور سره مرستې ترسره کړي دي. شنونکي وایي یادې مرستې په لرې پرتو سیمو کې محرومو افغانانو ته د روغتیایي خدمتونو په رسولو کې مؤثرې واقع شوي او زیاتوي چې مؤثریت ته په کتو یې باید دغه مرستې دوامداره او لا زیاتې شي. در طول دهه ها سازمان صحی جهان همراه مردم افغانستان و بخش وزارت صحت عامه افغانستان همکاری کرده. امروز هم صدها مرکز صحی در افغانستان و پرسنلشان به همکاری های اقتصادی و دارایی ضرورت دارد. امیدوار هستم کما فی سابق بدون از اینکه موضوعات سیاسی مطرح بحث باشه این کمک ها ادامه پیدا بکنه تا به میلیون ها شهروند افغانستان که به خدمات صحی ضرورت دارند برشان این خدمات ارائه شود. بلخوا د چارو شنون کې وایي چې اړوند نړیوال بنسټونه او سازمانونه د خپلو پالیسیو مطابق اړ دي څو له هغو هیوادونو سره چې په روغتیایي سکتور کې له ستونزو سره مخ وي مرستې وکړي. دوی زیاتوي چې اسلامي امارت باید له نړیوالو سره تعامل ته ورسیږي څو د روغتیا نړیوال سازمان او ورته نورو بنسټونو روغتیایي مرستې په زیاته پیمانه ترلاسه کړي. دوی یو پالیسي بهرنۍ هم لري چې باید مرسته وکړي، په دې هکله بودیجه هم لري او زیاتره دا د بشري حقوقو پر بنیاد باندې سی چارو که مرسته که اینو بنا افغانستان هم به استثنا نسی که دای دوی با پالیسی که او دوی باید دیتا و نگوری چه کم نظام حاکم ده و آیا پر اسمت پیزنی کنه پیزنی تا بشر سره ده خوب بشر پر بنیاد ده ملگوی ملتو ده منشور پر بنیاد منده و دوی خپل پالیسی و خطنامی چه داری بله ملت افغانستان سر پسی چارو که روخته چارو که مرسته بود. امارت اسلامی ته لازمه ده چی ده نریوال و هیوادو سر تعمل بکری ترڅو نړیوال هم خپل مرستې خصوصا د صحت په تړاو افغانستان سره وکړي. ډاکټران هم وایي چې افغانستان په یوازې توګه د روغتیایي سکتور د چارو پر مخ وړلو وړتیا نه لري او اړینه ده چې له هیواد سره نړیوال سازمانونه مرستې وکړي. مناطقی که جنگ زده بود و نامنی های سیاسی بودن اجازه فعالیت نداشتن، در کل فعالیت ها در داخل شهرها بود، اما در حال حاضر فعالیت ها در مناطق جنوب شرق و شرق زیادتر گسترش یافته و مردم به این خدمات نیاز دارن که ادامه داشته باشه، بخاطر که سکتور صحی افغانستان نمیتونه بسنده باشه برای امراض ساری که بیشتر وجود آمده خدمات درست انجام بده. په ورته مهال د عامې روغتیا وزارت هم د روغتیا نړیوال سازمان روغتیایي مرستې مهمې بولي او د لا زیاتو مرستو او همکاریو غوښتنه کوي. دا چې د په هیواد کې د روغتیا په سکتور کې لا ډېر زیات کار ته اړتیا ده، نو په دغه اساس باندې د نړیوالو مرستې د روغتیا په سکتور کې ډېرې زیاتې اړینې دي، ځکه چې موږ ته داسې یو سیستم راپرېښودل شوی و چې د هیواد نیمایي وګړي روغتیایي خدماتو څخه محروم ول. همداسې په تشخیصیه برخه کې، په معالجوي برخه کې، په دغه ټولو برخو کې باید مرسته وشي تر څو موږ وکولای شو چې په آینده کې د هیواد ټولو وګړو ته عادلانه معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کړو. عامې روغتیا وزارت وایي چې د اسلامي امارت له حاکمیت څخه مخکې 50% خلکو روغتیایي مرستو او خدمتونو ته لاسرسی نه درلود، خو اوس د هیواد په ګوټ ګوټ کې د دوی په ابتکار شاوخوا 300 روغتیایي مرکزونه پرانستل شوي دي. بل لور ته دا مهال د هیواد په ګڼو برخو کې د نړیوالو روغتیایي سازمانونو ټیمونه ګڼې روغتیایي خدمتونه پروژې پر مخ بیایي او افغانانو ته په صحي برخه کې خدمات وړاندې کوي.